یا نبیانو کی اعلی مدنی دے ماشاءاللہ یا پاک حبیب دا پاک اللہ مدنی دے شکا یا پا محشر کی با نفسی نفسی ناری او دا امت غم کی لگی یا مدنی دے سبحان اللہ یا نورانی کرسی پدری وی لگی دلیدار او جلو اگر پکی زیبا مدنی دے اللہ یا خیو گستبا صدقا عمر وی دوارا زار شما دوی مسکی مجتبا مدنی دے یا خیو گستبا صدقا عمر وی دوارا دوی مسکی مجتبا مدنی دے نو اے مالک د دوزخ چا بیان راکڑا دا فرمان می دا آقا مدنی دے بے شک نو اے مالک د دوزخ چا بیان راکڑا او دا فرمان می دا آقا مدنی دے یہ دا دوزخ لشبا مالک محبوب لور اکڑی او طول متی بہرستا مدنی دے ماشاءاللہ یا دا دوزخ لشبا مالک محبوب لور اکڑی یا طول امت دے بہرستا مدنی ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ ایر دواند جنت چا بیان راکڑا جنت مختار زمان مدنی دے سبحان اللہ ایر دواند جنت چا بیان راکڑا د جنت مختار زمان مدنی دے ماشاءاللہ چی جنت تا امتیان ٹول ور داخلہ اکڑی سبحان اللہ اور رب اس درنا رضا مدنی دے اللہ یا چی جنت تا امتیان ٹول ور داخل اکڑی دار یا رب اس درنا رضا مدنی دے نو اے عاشق جانانو باندې قربان شاه جی او چې قسمت کې دی طه مدنی دے سبحان اللہ نو اے عاشق جانان باندې قربان شاه اے چې قسمت کې دی طه مدنی دے نو اے رضوان د جنت چا بیان راکڑا او د جنت مختار زمان مدنی دے اللہ نو اے عاشقا پجانان باندی قربان شاہ او چی قسمت کی دی طه مدنی دے نو اے عاشق پجانان باندی قربان شاہ ماشاءاللہ چی قسمت کی دی طه مدنی دے نو اے رشدہ
نو اے رشیدا نو اے رشید په قسمت باندې دی ناز کړه او قسم سے رب در کړه خوشنما مدنی دے ماشاءاللہ نو اے رشید په قسمت باندې دی ناز کړه ماشاءاللہ حسینی سے در کړه خوشنما مدنی دے نو اے رشید په قسمت باندې دی ناز کړه او رب در کړه خوشنما مدنی دے ماشاءاللہ